pel tarot. Okay. Dopo la pietà e la picchia ciò che sta saremo un'altra cosa di passaggio in diretta non potete del cielo a mio parzanca di questa altra prima a mio parzanca di poi faccio di network di un giargo che vuole fare padi jarga ki matre kamran khan o dua o mir farzan khan sare mangla ka adi rozuna mehnat chali puro pure bagra ge filanan ajalta shakal kiraka shukr alhamdulillah de kamyab ajal sosha tipan o jirala ta masrufiyat wa ila rana ge o yakin la ru inshallah bya barashi o ramadan ko shukr alhamdulillah pti zem che pk 25 na che inshallah da ta hal ke bam mukammal gartu او درې ټکوم قومي سیټونه ان شاء الله زمونږ مینې ګان به منتخب کیږي را روان وخت پی ټی آی لري او په توګه په دې دا کې تللی چې لکه ان پی براشي نو دا اصل خبره خلک عوامي خوښي او عوامي په دې وجه خوښي چې شکر الحمدلله نن زمونږ په مردان کې او په کې بي کې کې تاسو وګورئ نو نو پکې خو پکې پکې بساته وینو یې سمس پکې نه پکې ماتوم شاش نه کو مردان بساته وګوري نو نه پکې جاوید شته نه تا اولاد نشان نواز ان زه کال دا اور شول نو شکر الحمدلله کرپشن نه پاک یو دا پارٹی را او را پولیس تبدیل تا په خپل او غتلا چې تبدیلی کم هغه خلکو محسوس کړه چې پټانه کې په عزت باندې ورسره ملاقاتونه کو ارچا ته ثاني دروازه کولوي ڈی پی او سر سڑے ملاقات کولی شی کو تاسو پٹواری سسٹم وګوره نو شکر الحمدللہ هم ډیر تبدیلی پکې راغلی کو ایجوکیشن کې وګوره په اسکولونو کې وګوره نو راغیم تاسو کو وګوره اوس په پرائمری اسکولو کې مغیری فرنیچر ورک هاي سیکنډری له مخکې ورکړی شو نو یقیني دا تبدیلی لري او دا د معاشري ضرورتونه دي دا صرف دا نه چې روډ سړی جوړ کړي او هسپتالونو بلډنګ جوړ کړي ډاکټر پکې نه شکر الحمدللہ ڈاکٹران موجود دی او چکم پا این ٹی ایس بانی ٹیچران و شاغم پر نمن شل شکر الحمدللہ 50,000 سوکدانی شویلی ٹیچران بدل شو چی پدی کی عطف خان یا دورانی یا آر یو ایم پی اے یا پرویز خٹک پکی سوکدانی شویلی چی دار آغا پا شپارش شویلی آر سپا میرٹ بانی کی گی او این ٹی ایس بانی نو شل نو دا زمونه پر خوشاله خبر دی چې کوم مونږ منشور پیش کړو را میرټ مونږ وی چې دې ملک او میرټ نا پیش کو او چې کوم راغلی بار کې لکه را انصاف خبر او مونږ ردی د لیست او مونږ رسو نو شکر الحمدلله کو زدایم چې 100% نه نو کم از کم 50%